السلام علیکم مرګلو څنګه خیا برابر مرګلو نن تاسو ته مونږ ویډیو جوړو په واتس اپ کې د چیټینګ یو ډیر زبردست ته طریقه ته خایو بالکل تاسو چې کله په واتس اپ کې چیټینګ کوئ نو وټ لیکل هم کولی شئ او ایټالیک فارم کې کولی شئ بالکل تاسو دې بټن باندې کلیک وکړئ دلته کې سټار وایي سټار چې وایي دلته به راوځئ دلته کې اوس لیکن کوم MUH محمد عمر دا ګورئ زه اوس بیا ورپسې سټار وایم دا تاسو ولیدلو د لیکن وټه شوله په دې انداز کې هم تاسو واتس اپ کې چیټینګ خلکو سره کولی شئ او یو بل آپشن دی هلته هم ایټالیک فارم کې تاسو لیکلی شئ بالکل تاسو به دې ډیش ووایئ بیا به راشئ دلته MUH MAD محمد عمر عمر دا ګورئ د ایټالیک فارم ته واوښتو ها قدرمنو اورېدونکو که دا ویډیو مې خوښه شوې وي نو خپلو ملګرو سره یې ضرور شیر کړئ